Assalamu alaikum, all my students and dear viewers. Uh, the cell injury yau cause hypoxia munga dagi further chikumde causes munga home weda. Frame cause chikumde aga physical factors de. Physical factors means yani tabi awamil yani wo factors awamil tamungwa yani aga sizuna chaga zama ustaf society ki mungi daily life ki aga feel ko mungi yi mungi mahsuso no dit chikumde munga physical factors wayu. Although physical factors chikumdi no da commonly chikumde amuman da sidi like for example kala kala insan bandi ډیر زیات چې کوم دی هیټ راشي او هیټ چې کوم دی دا هم د سیل انجری د کاس کېدلو یو غټ وجه ده. تاسو به عموما اورئ چې په مختلف ځایونو کې کراچۍ کې یا په بلوچستان کې یا په ادر ځایونو کې پلیس کې داسې چې خلک عموما دا مونږ وایو یاره هیټ سټروک چې کوم دی ډېر زیات امکان دی ټمپریچر چې کوم دی دا د 47 37 یا د 40 نه اباو سنټیګریډ کې د کوشش کوي سوري ته کې نه پکې ته کې نه هیټ ته کوم دی ما ایکسپوز کیږي دا غي وجه دا ده چې دا هیټ چې کوم دی دا پسیل کې څه کوي دا چې زیات شي نو په باډي پسیل باندې د هیټ د باډي پسیل باندې څه ایفیکټ وي ولې سیل انجر کوي نو دا یو اهم میکانیزم دی فیکٹر دی چې کله هیټ سیوا شي نو پسیل کې څه چینجز راځي یو چینجز دا چې په سیل کې کم پروتین چې کم دي عام طور باندې سینتھیسس کیږي کم جوړ پروتین وی په سایټوپلازم کې هغه عام طور باندې هغه کاګولیشن کیږي دویم غټه خبره دای چې د سیل کې چې کوم دی عام طور باندې چې کله د پروتین کاګولیشن وشي سایټوپلازم کې کاګولیشن وشي نو په سیل کې دننه چې کوم میټابولیک اکټیویټیز دي هغه چې کوم دی سټاپ شي او کله چې میټابولیک اکټیویټیز سټاپ شي نو په ریزلټ کې سیل چې کوم دی ډیمیج کېدلو طرف ته انجر کېدلو طرف ته روان شي دویم د فزیکل فیکٹر چې کوم کاز دی نو هغه د موږ سره کولډ دی کله کله داسې وشي چې موږ وایو یاره په کوټه کې چې کوم دی -8 سنټیګریډ ټمپریچر دی -2 سنټیګریډ دی دومره خلک د ډېر زیات واورې د وجې نه یا د یخوالي د وجې نه په فلاني ځای کې د هغې ډیث وشو داسې وشو نو دا د کولډ بیا په سیل انجري باندې څه کاز دی نو د کولډنس چې کله ډیر زیات ټمپریچر ماینس ته لاړ شي یعنی آیس فارم ته لاړ شي او یو هیومن باډي دی کې ایکسپوز وي په داسې انوایرنمنت کې نو د دې دوه غټ فیکټر دی یو خدای دی چې د ویسل کې چې کم د برین نه کم نروز سپلای دا او هغه د دې الاسټیسټي او ټون ساتي هغه ته موږ ویزو موټر نروز وایو یو خدای غي لاس وشي د ډیر زیات کولډ د وجنه او چې کله د دغه لاس وشي نیکسټ چې کوم دی ویزو کنسترکشن وشي او د ویزو کنسترکشن د وجنه بیا داسې وشي چې په سیل کې سیل ته اکسیجن چې کوم دی کم شي او هایپاکسیا کاس شي او په ریزلټ کې څه وشي سیل انجری لیټ شي دریم نمبر فیکٹر چې کوم ټراما وته موږ وایو ټراما چې زموږ ډیلی لایف کې کم کرش ایکسیډنٹ کیږي کرش ټراما کیږي انجریز کیږي ډیلی لایف کې تاسو ګورئ چې پلاني ځای کې چې کوم دی ایکسیډنٹ وشو دومره کسان چې کوم دی پکې مړه شو د دومره کسان پکې لاس کټ شو د چا نخپې کټ شوي د چا سکن ډیمیج شي نو فزیکلی موږ هغه ګورو چې د هغه د چا د لاس سیل ډیمیج شي مکمل فزیکلی هغه انجری وشي او دغه چې کوم دی ټرامیټک انجریز چې کوم دی د سیل انجری کیږي چې پای کې هم چې کوم دی په سیل کې دننه په سټرکچر کې د هغې د ارګنلز چې کوم دی ډسلوکیشن کیږي او دغه وجې نه سیل انجر کیږي څلورم په دغه کې چې کوم دی عام طور باندې د سیل انجری په کاس کې د موږ سره کیمیکل فیکټرز دي په کیمیکل فیکټرز کې یاد ساتئ زه بار په دې یو خبره زور ورکوم کیمیکل کې زمونږ لپاره ډیر زیات سيزونه داسې دي چې ډیلی لایف کې ایمن چې اکسیجن وداوت اکسیجن وی کین ناٹ لیو موږ د اکسیجن نه بغیر چې کوم دی ژوند نشو تیرولی بټ ان hypertonic stage of oxygen again oxygen toxic for our cell کچرته دغه اکسیجن زموږ باډي ته په ډیر مقدار کې میلاویږي نو بیا زموږ د سیل لپاره ټاکسیک دی فری ریډیکل ډیولپ کیږي او بیا سیل انجر کاس کوي دغه شان زموږ ګلوکوز کته سو ګوري نارمل زموږ ډیلی لایف کې منتظر روټین کی ضرورت ته خو ګلوکوز لیول سی واقعي بیا انجری کاس کوي سالت سوډیم کلورایډ چې کوم دی مال کې چې کوم عام ډیلی لایف کې نو د هایپرټونیک سټیج کې زموږ سیل لپاره انجری دي بیا د دې نه علاوه
کیمیکل کیسه کیمیکل داسې چې هغه انډستریال کیمیکل دي، لکه فار ایگزامپل مختلف خلک چې کوم په انډستری کې دي یا لیډز دي یا د هغې سره د هغې پروفیشنل دی، نو د هغې نه هم چې کوم دی ډایرکټلی سیل انجرډ کېږي. دغه شان په کیمیکلز کې یو موسټ امپارټنټ څیز دی چې هغه موږ نن سبا د بدقسمتۍ نه موږ ټول د ماشومان والا زموږ ایډلټس والا موږ ټول چې کوم دي عام طور باندې په دې باندې دې کې مبتلا یو. او زموږ بدقسمتي دا ده چې موږ معمولی هم چې کوم دی زکام وشي یا معمولی موږ بیماري راشي، نو موږ ډایرکټ ځو ډاکټر له چې لاړ شو، نو هغه به چې کوم دی موږ ته آی وي انټي بایوټکس چې کوم دي 8 انجکشن 10 انجکشن ولیکي، د هغې نه علاوه شپږ اووه قسمه ګولۍ تا ته ولیکي. اوس دا ټیبلټس چې کوم دي دا ډرګس چې کوم دي، نو زموږ سره سټوډنټس داسې هم به انشاءالله یا کوالیفاید فارماسیسټ هم شته، تاسو په فارماکالوجي ووایئ چې د هر ډرګ سایډ افیکټ هم دي. یو ډرګس چې کوم دی چې هغه هیډیک ښه کوي، سر درد ښه کوي، خو دا یوازې نه داسې نه چې هیډیک ښه کوي، بل طرف ته چې کوم دی د سایډ افیکټ وي د هغه په باډي کې په سیل باندې ډېر ټاکسیک افیکټ وي. ډېر ډرګس داسې دي چې هغه زموږ د سیل چې کوم دی د انجرډ کېدلو د ډیمیج کېدلو دپاره کاز جوړېږي. د دې وجې نه کوشش کوئ چې ډرګس باندې چې کوم دی ډېر زیات چې کوم دی ډرګس ته ترجیح مه ورکوئ. معمولی بیماری ته درد ته یا دې کې چې کوم دی ډرګس ته ډېر زیات ترجیح ورکول نه دي پکار، ځکه چې ډرګس هم یو کیمیکل دی او زموږ د باډي دپاره چې څومره بینیفیشل افیکټ دي داسې د دې سایډ افیکټ دي، نو دا هم زموږ دپاره یو کیمیکل فیکټر دی. د دې نه علاوه زموږ انوایرمنټ کې سموکینګ یو موسټ امپارټنټ کیمیکل فیکټر دی چې په هغې کې نیکوټین دی، او نیکوټین چې کوم دی دا عام طور باندې په سیل باندې د دې یو ټاکسیک افیکټ دی، دا هم چې کوم دی د سیل دپاره ټاکسیسټي کاز کوي. اوس دا کیمیکل چې کوم دی په دوو طریقو سیل انجرډ کوي، یا خو ډایرکټ چې کوم دی انجري کېږي، لکه فار ایگزامپل موږ انسیکټیسایډ چې کوم دي د حشرات دپاره د کوم مسالې ډي ډي ټي یا چې کوم دی دا کوم موږ مسالې چې کوم د ویټ پیلز دي یا ادر انسیکټیسایډ سپری دي یا چې کوم دي دا سپریګان شو یا ټیبلټ شو یا دغه شو، موږ دا ډایرکټ که ان کیس دا موږ خورو ارګینو فاسفیټ پوایزن وشي، نو د هغې نه ډایرکټ زموږ سیل انجرډ کېږي. بل طرف ته انډایرکټ مطلب دا دی چې بعضې ډرګز یا کیمیکل چې کوم دي هغه موږ وخورو، لکه CCl4 چې کوم دی دا یو کیمیکل دی چې کله موږ دا استعمال کوو نو زموږ باډي دپاره دا نارملي ټاکسیک نه دی، خو کله چې لیور ته دی لیور کې میټابالیزم کېږي د هر ډرګز. اوس چې کله په لیور کې یو انزایم دی چې هغې ته موږ P450 وایو، یعنې P450 چې هغه دا CCl4 چې کوم دی کنورټ کوي CCl3 ته. اوس دا CCl3 زما او ستا د کډني د فیلیر او د هغې د نفران د فیل کېدلو سبب جوړېږي، د انجري کا سبب جوړېږي. نو دا زموږ سره کیمیکل دي چې عام طور باندې دا یو دا خبره. بل کیمیکل دوه قسمه دي، یو انډاجینس کیمیکل دي، بعضې کیمیکل داسې دي چې هغه انسایډ اور باډي زموږ په جسم کې دننه پروډیوس کېږي او زموږ د سیل دپاره ټاکسیک وي، لکه فار ایگزامپل موږ ایمونیا وایو یا چې کوم دی موږ یوریک ایسډ وایو یا چې کوم دی ادر چې کوم دی یوریا چې کوم دی یا ادر نایټروجنس سبسټانس زموږ په باډي کې د میټابالیزم په دوران کې پروډیوس کېږي، که دا په باډي کې پاتې کېږي نو زموږ سیل دپاره ټاکسیک دي. دغه شان یو اکساجینس دي چې د بهر نه کوم کیمیکلز موږ وخورو یا د انجکټیبل فارم کې یا اورلی موږ استعمال کوو یا د انهیلیشن په ذریعه استعمال کوو، نو هغه هم زموږ په سیل باندې د هغې ټاکسیک افیکټ وي او سیل انجرډ کوي. د دې نه بعد چې کوم دی انفیکشس ایجنټ دی، انفیکشس ایجنټس چې کوم دی موږ هغه ایجنټس ته وایو چې هغه زموږ په باډي باندې یعنې د بهر نه سیل ته زموږ باډي ته راننوځي د مختلف روټ سره په مختلف ویز سره زموږ باډي ته د خوراک په ذریعه د واټر په ذریعه باندې باډي ته راځي، او کله چې باډي ته راشي نو زموږ په سیل کې چې کوم دی هغه ځان سټیبل کوي او د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ په سیل باندې په مختلف طریقو سره هغه ډیمیج کوي زموږ سیل او دغه شان انجري کاز کوي. لکه فار ایگزامپل انفیکشس ایجنټس څه کېدای شي، بیکټیریا ده، د بیکټیریا نه تاسو وینئ چې مختلف ډیزیز کاز کېږي، دغه شان وایرس دی، د دنیا وایرس که تاسو ریسنټ وګورئ کورونا وایرس چې کوم دی یو وایرس و چې انډیمیک شوی و، ټوله دنیا کې په کروڑونو خلک چې کوم دی دغه وایرس د لاسه ډیت وشو، ولې چې لنګس کې چې کوم دی فایبروسیس یې وکړو، لنګس فایبروسیس د وجې نه چې کوم دی د ډېر خلکو ډیت چې کوم دی د هغې نه شوی دی. دغه شان مخکې به سمال پاکس و، چکن پاکس، میزل، دا څو چې کوم دی دغه شان وارمز دي، د هغې نه علاوه پنجایي ده، دا ډفرنټ وارمز به انفیکشس ایجنټس دي چې دا په ویریس ویز سره انسان هیومن باډي سیل چې کوم دی دا ډیمیج کوي. بل زموږ سره جینیټک فیکټرز دي، جینیټک ایجنټس چې کوم دي جینز چې کوم دی عام طور باندې آر میوټډ ډیو ټو ویریس
environmental stress د مختلف سټرس د وجې نه ار پیتولوژیکل سټرس ار فزیولوژیکل سټرس ان انسان په باډي کې د یو فیمیل ډیورینګ پریګننسي چې کوم دی هغه په باډي کې چې کوم جینز دی او پیټس کې په ماشوم باندې د نن ماشوم کې چې کوم جینز وي هغه کې عام طور باندې یا فزیولوژیکل څه چینجز راشي یا د ډرګز د وجې نه بعضې ډرګز چې کوم دي هغه په پریګننسي کې منع دي بعضې داسې دي چې هغه موږ ورکولی شو. اوس یو ډرګز دی هغه کنټرا انډیکیټډ دی منع دی موږ هغه ډرګز ورکوو نو په ریزلټ کې به څه کېږي اکثر داسې دی چې ابارشن وکړي ماشوم ضایع شي او سم ټایمز چې کوم دی ابارشن ونه شي ماشوم ضایع نه شي خو ریزلټ کې بل یو ډېر نقصان دا وشي چې جینیټک څه چینجز راشي او دا ماشوم چې کله پیدا کېږي نو په هغه کې جینیټک ابنارملیټیز یعنی جینیټک ډیزیز راځي هیریډیټري ډیزیز راځي او دغه ډیزیز چې کوم دی دا دغه کې مختلف سیل چې کوم دی هغه ډیمیج شوي او د هغې د وجې نه مختلف ډیزیز راځي. بل زمونږ چې کوم د سیل انجري بل یو کاز چې هغه ما تاسو ته عام طور ما وویل تاسو ته خبره وکړه هغه نیوټریشنل ایجنټس دي. نیوټرینټس چې کوم دي عام طور باندې موږ وایو 15 کامن نیوټرینټس دي کاربوهایډریټ دی فیټس دی لیپټس دی وټامین دی منرالز دي. اوس دا نیوټرینټس چې کوم دي کدا فار ایگزامپل یا ا وټامینوسز وي یا هایپر وټامینوسز وي ان بوث کنډیشنز په دواړه حالت کې کچرته دا نیوټرینټس زیات وي نو بیا هم د سیل لپاره ټاکسیک دي او کدا کم منګه استعمالو بیا هم ټاکسیک دي. لکه زه یو مثال ورکوم په ایگزامپل پیټس ته موږ چې ورته آیل وایو یا غوړ ورته موږ وایو پیټس ورته موږ وایو یا ګي په شکل کې یا مختلف آیل په شکل کې یعنی یا د مختلف ډلډه په صورت کې دا غوړي که موږ ډېر زیات په ایکسیسیو اماونټس کې دا یوز کوو یا د پیټ په صورت کې غوښه چې کوم دی موږ ډېر زیات استعمالوو زموږ په باډي کې دا یو خاص جوړوي او هغې ته اوبیسټي وایي چې ابنارمل ډیپازیشن اف پیټس وشي او په نتیجه کې بیا هایپرټنشن او دغه شان ادر چې کوم دی ډیزیز ډیولپ کوي چې د هغې نه سیل انجري کاز کېږي. دغه شان بل طرف ته که د موست اف ډیلی ډایټ کې د یو لانګ ټایم دپاره د یو نیوټرینس ډیفیشنسي راشي نو بیا موږ ته چې کوم دی سیل انجري کېږي. فار ایگزامپل لکه موږ عام طور باندې پروټین ډیفیشنسي زما ستا ماشومانو ته یا موږ په ایډلټ کې د پروټین ډیفیشنسي راشي په خوراک کې زما ستا غوښه نه میلاویږي انډه نه یعنی پروټین هغه څیزونو کې چې هغه نه میلاویږي ما ستا ته د بچو ته نه میلاویږي نو هغې نه یو بیماري کېږي چې هغې ته موږ میراسمس وایو کواشیورکر وایو. میراسمس بیا موږ عام په مولانو باندې ګرځوو یا په مختلف تعویضونه ولکوو دموو خو چونکې میډیکلي چې کوم دی میراسمس چې کوم دی چې موږ ته ورته سوری وایو نو دا سوری بنیادي طور باندې دا په میډیکل کې دا یو باقاعده د یو پروټین د ډیفیشنسي د وجې نه کېږي او د دې د وجې نه موږ وچکۍ بیمارۍ وي دا ماشوم مسل ویسټډ وي دغه شان دا ماشوم چې کوم دی ګروت نه کوي دا بالکل کمزوری وي د هغه ویټ چې کوم دی کم وي د خپل ایج مطابق نو بیا چې کوم دی موږ په معلمانو مولانو په تعویضونو او دمونو چې کوم دي د دې علاج نه دی اصل علاج بیا د دې دا دی چې موږ دې ماشوم ته پروټین ریچ سورس چې کوم دی دا پرووایډ کړو نو دغه وجې نه موږ دا وایو چې هلکه د موست په ډیلی ډایټ کې د یو نیوټرینټس ډیفیشنسي راځي نو هغه چې کوم دی د هغې د وجې نه هم چې کوم دی سیل انجر کېږي. فاینلي بل موږ دا خبره کوو چې یاره سم ټایمز داسې هم وشي چې زموږ په باډي کې چې کوم دی د انفیکشس ایجنټس نه د جینیټک ایجنټس نه د هغې نه علاوه د نیوټریشنل ایجنټس نه د هغې نه علاوه دغه شان دا مختلف ایجنټس چې کوم دي چې دا کمې راځي د دې نه راځي نو سیل انجرډ کېږي. بل موږ عام طور باندې بل یو فیکټرز دا کا بیان کو لکه موږ دا هم ووایو چې یاره ایجنګ چې کوم دی دا هم یو فیکټر دی د سیل انجري دپاره. د ایج معنی دا چې کله څومره انسان ایج چې کوم دی سیوا کېږي په ریزلټ کې څه کېږي د هغوی باډي کې چې کوم دی عام طور باندې یو خو چې کوم دی هغه خوراک نشي کولی کوم چې باډي ته ډیمانډ پوره کوي. دویم د هغوی هغه اکټیویټیز کم سوشل چې کوم باډي کې نارملي اکټیویټیز دي مومنټس دی هغه کم شي. بل طرف ته داسې وشي چې د هغو ویسل کې چې کوم الاسټیسټي دا ټون دی هغه ډیکریز شي نو د وجې نه مختلف ارګنز ته ټیشوز ته سیل ته چې کوم دی خوراک چې کوم دی بیا نه رسیږي او په ریزلټ کې چې کوم دی سیل مختلف د خوراک او د نیوټرینټس او د اکسیجن د کمی د وجې نه په سیل کې چې کوم دی انجري چې کوم دی د هغې کاز کېږي. نو دا زموږ په ډیټیل باندې شارټ ډیټیل او نور هم دی کې ډېر زیات ډیټیل دی خو بدقسمتۍ نه چونکې دا یو لیکچر چې کوم دی که موږ ګنټې ته رسوو دغه کوو نو د هغې اپلوډ کول بیا ډېر مشکل وي دغه شان تاسو ته پړاوال هم بیا ډېر مشکل وي. نو زما دا کوشش وي چې یاره زه میکسیمم چې کوم دی 10 منټ 8 منټ 6 منټ
یا میکسیمم چې کوم دی د 15 منټ نه زه اخوا کلاس وانه خلم نو دا یاد ساتئ چې د سیل انجری غټ کازز سری هایپاکسیا دا پیتیکل فیکټر دی کیمیکل فیکټر دی انفیکشس ایجنټس دی دا غي نه علاوه ایمیونولوژیکل ایجنټس دی او دا شان جنیټیک ایجنټس دی نیوټریشنل ایمیونولوژیکل ایجنټس ما یا تاسو ته ونه ایمیون سیستم هغه چې موږ ستاسو باډي چې کوم ډیپند کوي هغه ته ایمیون سیستم وایو په دې کې انټیجن او انټي باډیز دي انټیجن او انټي باډیز چې کله په خپل کې ریاکشن وکي نو په ریزلټ کې هیسټامین ریلیز کیږي هیسټامین په سٹارټ کې څه کوي ویزو کنسټرکشن کوي ویزو کنسټرکشن نه بعد چې کوم دي څه کیږي اکسیجن بچ کوم دي ټیشوز مختلف ټیشوز ارګنز ته چې کوم دي هغه کمی راځي او په ریزلټ کې با سیل انجری کیږي ټیشو انجریز بکیږي ډیمیج بکیږي دا زمونږ د سیل انجری چې کوم دی یو ټاپک دی موست امپورټنت ټاپک دی اکثر چې کوم دی د دینه ام سی کیوز راځي د دینه کوېسچن راځي نو فار آل سټوډنټ میډیکل سټوډنټ کم از کم چې کوم دی د میډیکل سټوډنټانو لپاره خو ډېر ډیټیل دی خو بدقسمتۍ نه ډېر ډیټیل مونږ اوس په دې کلاس کې نشو ویلې خو دومره کم از کم تاسو اویر شئ چې یاره سیل انجری څه شی دی او د سیل انجری کازز څه دي او بیا دا کازز کم از کم چې تاسو ته دا نمونه چې کوم دي دا یاد وي ان شاء الله نن دا چپټر چې کوم دی دا یو ټاپک چې کوم دی تاسو لپاره پوره دی که ژوند ان شاء الله پیتالوجي چې کوم دی نیکسټ بچ کوم دی بیا مونږه د پیتالوجي د دې سیل انجری نه بعد بل ټاپک چې کوم دی په پیتالوجي په فرست چپټر کې هغه تاسو ته وایو که ژوند یاد ساتئ اگین ویډیو چې کوم دی سبسکرایب کړئ په سبسکرایب زما چینل هم سبسکرایب کړئ پیج جوړوم هغه هم سبسکرایب کړئ بل دا ویډیو چې کوم دی کوشش کوئ د ځان سره کوم دی بار بار سیو کړئ ډاونلوډ کړئ دا غي علاوه د خپل ملګرو سره شیر کړئ ډیر مننه تھینک یو اگین السلام